السلام علیکم ملګرو د ایشیا کپ په حواله سره یو ډیر د خوشحالۍ خبر راغلی. د ایشیا کپ په حواله سره بالکل اخیری فیصله شوې ده. د ایشیا کپ 100 میچونه په پاکستان کې کیږي. د ایشیا کپ چې کوم بقایي میچونه دي نو دا میچونه په کوم ملک په کوم هیواد کې کیږي. نو د ایشیا کپ په حواله سره مل ډیر زبردست معلومات راوړل. نو دا ویډیو دا ریپورت را تر اخره پورې وګورئ. تاسو ته دا معلومه شي چې د ایشیا کپ وسر باندې پاکستان او انډیا ترمنځ ډیر غټه لانجه روانه و چې اوس دا مسله کافي حد تک پورې حل شوې ده. نو زرای دا کنفرم کړی د پاکستان کرکټ بورډ دا خبر خبر کړی دی چې د ایشیا کپ 2023 اولنی سلور میچونو په لاهور کې په قزاقفي سټیډیم کې لوبيږي او دا هم ویل کېږي چې په ایشیا کپ کې به اولنی میچ د پاکستان او نیپال ترمنځ لوبيږي. نو تاسو ته دا معلومه شي چې د ایشیا کپ صرف او صرف سلور میچونو په پاکستان کې په قزاقفي سټیډیم لاهور کې کیږي. د دې نه بعد بیا چې کوم د سلور ټیمونو پاکستان ته راغلي وي دغه سلور ټیمونو به د چارټر فلایټ په ذریعہ باندې دوبۍ ته ځي او د ایشیا کپ کوم باقی نور میچونه چې کوم دي نو دا په دوبۍ کې تر سره کیږي. خو لا اوس هم د ایشیا کپ په باره کې یو بل غټ میټینګ پاتې دی. په دغه میټینګ کې به دا فیصله کیږي او دغه کرکټ بورډونه دا فیصله کوي چې دیو پاکستان ته راځي او کنه. الریډي د سریلانکا، افغانستان او نیپال کرکټ ټیم چې کوم دی را پاکستان ته راځي او بنگلاديش هم پاکستان ته راځي. خو بنگلاديش چې کوم دی په دوبۍ کې لوبو کول نه انکار کړی دی. نو دا خبر هم په سوشل میډیا باندې په ډیر تیزی سره روان دی چې بنگلاديش کرکټ بورډ په دوبۍ کې لوبو کول نه انکار کړی دی او بنگلاديش کرکټ بورډ دا باندې جوړ کړل چې د سپتمبر په میاشت کې په دوبۍ کې ګرمي ډیره زیاته وي. نو بنگلاديش کرکټ بورډ چې کوم خبره کړل نو د بنگلاديش کرکټ بورډ هیڅ اوقات نشته او دا خبره چې کوم د انډیا په خلو باندې کړل چې د پاکستان، افغانستان، نیپال، سریلانکا کرکټ ټیم په دوبۍ کې د سپتمبر په میاشت کې لوبي تر سره کولای شي. نو بنگلاديش کرکټ ټیم به هم په دوبۍ کې د لوبي تر سره کوي. خو دا بنگلاديش کرکټ بورډ یو باندې جوړ کړی دا او خاص کر دا د انډیا والا ویل چې تاسو داسې خبره وکړئ کنه. بنگلاديش کرکټ ټیم هم انکار نه کوي. بنگلاديش کرکټ ټیم چې کوم دی اولنی میچونه لپاره پاکستان ته راځي. پر روانو دوه ورځو کې د ایشین کرکټ کونسل یو بل اجلاس میټینګ کیږي چې پرې کې د ایشیا کپ په اړه کې یو بل هم فیصله کیږي چې دا کم سلور میچونه په پاکستان کې کیږي. نو پرې باندې ټول کرکټ بورډونه راځي دي او کنه او د ایشیا کپ د تاریخونو اعلان به هم په دغه اجلاس کې کیږي. په دغه اجلاس کې د ایشیا کپ په اړه کې مکمل اخیری فیصله کیږي او کچر دغه سلور میچونه هم پاکستان له ور نکړي شنو بیا پاکستان کرکټ ټیم د ایشیا کپ نه مکمل انکار کوي. ټول کرکټ بورډونه په دې باندې راځي چې دغه اولنی سلور میچونه په پاکستان کې کیږي او باقی نو ټول ایشیا کپ په دوبۍ کې تر سره کیږي. پر روانو دوه ورځو کې د ایشیا کپ په اړه کې یو بل میټینګ هم کیږي چې په دغه کې به د ایشیا کپ مکمل شیډول او تاریخونه اعلان شي. چې په دغه میټینګ کې د ایشیا کپ مکمل شیډول او تاریخونه اعلان شونه ان شاء الله په دغه باندې به هم زه ویډیو جوړ کوم او تاسو له ضروری اپډیټس درکوم. نو اوس ایشیا کپ ته ډیر لږ وخت پاتې دی. دا کم اخیری میټینګ چې کم د اخیری اجلاس پر هغه کې دغه فیصله کیږي د ایشیا کپ چې کم تاریخونه دي مکمل شیډول به کې اعلانېږي او د ایشیا کپ په اړه کې اخیری فیصله کیږي. نو چې کم نوی او تازه اپډیټس رال نو زه تاسو سره ضروری شیر کوم. نو دا د ایشیا کپ په حواله سره نوی او تازه خبر د داسې نور کرکټ معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل او پیج فالو کړئ. میلاویږو په بل ویډیو کې. د الله فامان.